دا یو دوه لاینز مې د سپیشل د پښتنو ته ډالۍ چې در به شي ارمان خو زه به نه یمه اوبه کړی ارمان خو زه به نه یمه او کاري صاحب وایي کله چې بې قدره شی در یاد بشم ګورې به جهان خو زه به نه یمه هی هی